د افغانستان په بانکي سیستم کې د ستونزو لامل پر حواله سیستم باندې د افغانانو اتکا زیاته شوې ده. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د څار ادارې یا سیګار په یو تازه راپور کې ویلي دي چې د طالبانو تر کنټرول لاندې د افغانستان بانک د هیواد د بانکي سیستم د وضعیت د ښه کېدو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت څخه د تخنیکي مرستې غوښتنه کړې ده. سیګار ادارې ویلي دي چې د نړیوال بانکي سیستم سره د افغانستان د بانکونو د اړیکو د پریکون لامل په افغانستان کې خلکو د پیسو د انتقال لپاره د حواله سیستم څخه کار اخیستلو ته مخه کړې ده. د همدې موضوع په تړاو دا چې د افغانستان په اقتصاد کې پرمختللي بانکي سیستم اغیزې څه دي او د افغانستان په اقتصاد کې همداشان پر بانکي سیستم د محدودیتونو زیانونه څه دي، د افغانستان سوداګري څنګه د کمزوري بانکي سیستم له کبله اغیزمن شوی دی، اوسمهال سوداګر مالي معاملات څنګه سرته رسوي او دوی د کومو ننګونو سره مخ دي، په دې پښتنو او په هلارو هم د پروګرام د دوه قدرمنو ملمنو سره خبرو تکینو. د اقتصادي چارو شنونکي قادر جیلانی صاحب او همداشان د پوهنتون استاد دریا خان بهیر صاحب چې دا شیبه د سکایپ له لارې په خبرونه کې راسره مل شوي دي. پروګرام ته په خیر راغلاست. ډیره مننه کوم ستاسو د وخت نه. بهیر صاحب، پیل به له تاسو وکړو چې د افغانستان د اقتصادي وضعیت په اړه د سیګار د وروستي راپور اصلي موندنې څه دي او دا راپور د څه شي ښکارندوی کوي؟ سلامونه او درناوی تاسو ته او جلانی صاحب ته او تاسو ته طریق تاسو ټول لیدونکو اوریدونکو ته. البته د راپور غټه برخه د افغانستان په بانکي مسایلو باندې البته پر تمرکز شوی دی او دا چې یو پیو شکل د امریکا د متحده ایالاتونو د تخنیکی غوښتنه تخنیکی مرستې غوښتنه شوی چې دا ماته یو اندازه سوال ورده، ځکه چې تر څو چې من تحریمونه د افغانستان د بانکونه رفع نشي نو دا تخنیکي مرسته به څه ګټه وکړ؟ اول باید په دې باندې کار وشي چې څنګه د افغانستان د بانکونه تحریمونه وضع شي او د افغانستان لکه عضو د نړۍ د آسه چې په نورو سیاسي تعاملاتو کې نړۍ سره همکاري او په بانکي مسایلو کې باید دوی هغه تعاملات باید ولري تر څو چې هغه ستونزې چې دي ستونزې حل شي دوی نړۍ سره وصل شي. نو زیات په دې برخه د اوانده د بانکي اساس د بانکي محدودیتونو دغه اساسی ستونزه یا اساسی اغیزه چې د افغانستان په اقتصاد باندې کړی داده چې سربیره پر دې چې اوس زموږ صادرات یو اندازه د افغانستان نه زیات شوي خو زیاته برخه یې به عادن و د استخراج مسایل دي، خو بیا هم ځکه چې دوی نشي هغه څه چې صادره یې بیرته د هغه په مقابل کې هغه خارجي ارز یا معتبر ارز البته منظور مې ډالر دي چې هغه بیرته باید افغانستان ته راشي، دغه تحریمو له کبله دغه بیرته افغانستان ته نه راځي، هغه پیمانه چې باید دنه افغانستان د اقتصادي لحاظ مستفید شید نه مستفیدی گی. نو انده دلیلی به دو لاره پر مخکی نیستی، یا داشه اما صادرات چه بلر یا پیسه چالتا پاتکی که داغا پر مقابل که بیرتا جنس وارد که، یا داشه په حواله شکلی راولیگی یا بیرت افغانستان برعکس لارشی چه دا بیا یا اندازه دو یا کمیشن باید ورکا و دا کمیشن بیا گرته ده منگ گواندی هوادو ترسیگی و دا پتوله که هم دا پیسو درزه باندی منفی تاثیر لری هم اغنه چه گرته باید رسیگی نرسیگی. بله جیلانی صاحب، د طالبان و د واکمنی و روز د افغانستان بانکی سیستم صدال بدل شویده، طالبان د افغانستان د بانکی زیر بنا و پا بیا رغونه او ثبات که وس واخکی لکوم ننګونو سره مخ دی، که څه هم دوی ویل دي چې په دې برخه کې ځینې پرمختګونه شوي دي، خو هغه ننګونې چې دوی اړکړي دي چې د امریکا نه تخنیکی مرسته وغواړي کومې دي؟ د هر څه مخ کې اول خو یو قوي بانکي نظام د اقتصاد په پیاوړتیا او پراختیا کې مهم رول لري. کله چې د طالبانو حکومت رامنځته شو نو دلته موږ ډیر تخنیکی او پرسونی مسلکی پرسونل درلودل جمهوریت لوخنه چې دوی بانکی نظام نسبتا په سمه توګه مدیریت کړ. بیا په دې کې د طالبانو هغه چارواکي چې هغه په تور لیست کې و د بانک مشرۍ کوله، نو په دغه ډول هغه مالی بنسټونو چې له مرکزی بانک سره معاملات درلودل په دوی باندې باور او اعتماد نه کاوه. دلته د پیسو چاپ او د مالی خدمتونو ارزه کول د دې ترڅنګ پولیس سیاست او د خصوصي بانکونو نظارت او کنټرول دا ډیر مهم مسایل دي او طالبان په خپل چارواکي دومره تخنیکی ظرفیت نه لري
چې دوی د خصوصي بانکونه هم په سمه توګه مدیریت کړي. خو په ویلو کې مثلا دغه محدودیتونه وضع شول چې یو حد وټاکل سو، هغه هم انفرادي او تجارتي حسابونو باندې، مثلا تر $200 پورې زیات چانو سو کولای چې خپل بانک نه وباسي او مصرف کړي. او د دې تر څنګه تجارتي بانکونو او تجارتي حسابونو هم ځینې محدودیتونه درلودل. اوس مهال کومنګ وګورو هغه د حوالی هغه منوال سیستم چې دا هغه نه سوداګر استفاده کوي، پیسې له صرافی ولالار نه دوبی ته لیږي او بیا چین ته پیسو انتقال، چې بیا 2-3% او 15% پورې په دوی باندې فیس راځي. دا هغه څه دي چې موږ ته ښیي چې طالبان د دې ظرفیت نه لري چې دا مدیریت کړي. بل دلته موږ سیستمونه لرو، بانکي سیستمونه لرو، سافټویرونه لرو، چې د دې مدیریت هم تخنیکي اشخاصو ته اړتیا ده چې باید دا مدیریت کړي، او طالبان یې نشي مدیریت کولی. دلته که موږ بل اړخ ته وګورو، په نړیواله کچه موږ ځینې ستونزې لرو. د موږ پانګه کنګل شوې ده چې هغه هم د موږ په ملي اقتصاد باندې ناوړه اغیزه کړې ده، او هغه پښتوانه یا د موږ نړیوال مالی اعتبار چې موږ د بانکونو ترمنځ لرو چې د پیسو انتقال ده او لیږد رالیږد ده، په دې برخه کې لا تر اوسه پورې ستونزې موجودې دي. اساسي علت همدا ده چې طالبانو حکومت په نړۍ کې رسمیت نه لري، نو د پیسو په معاملاتو کې لا تر اوسه پورې دوی باندې څوک بشپړ باور نه کوي. او حتی د سیمې هیوادونه، پاکستان او ایران او بیا د مرکزي اسیا هیوادونه هم په دوی باندې باور نه کوي، یو موقتی تعامل ورسره کوي. نو که چیرې پیسې نه چاپ کیږي، او هغه د پښتو متل دی چې طالبان یو لاسته راوړنه بولي چې د ډالرو په مقابل کې د افغانۍ ارزښت ثابت پاتې شوی، نو هغه د پښتو متل دی که بازار په یوه اشرفۍ سي او تا سره یوه اشرفۍ نه وي نو څه فایده. نو خبره دا ده چې دلته د خلکو د پرچیز پاور یا د خرید قوت کچه ډیره راولېدلې ده، او کاملا که چیرته صادراتو کچه لوړه شوې ده، نو زه فکر نه کوم چې د موږ د تجارتي بیلانس کسر که موږ وګورو هغه لا تر اوسه پورې د 50-90% دی. نو په دغه صورت کې هیڅ کوم معقول دلیل موجود نه ده چې موږ کرنسي دې ثابته پاتې شي. د جمهوریت په وخت کې هم همدغه مصنوعي طریقه وه، د ډالرو لیلام په بازارونو کې چې هغه موقتی د حل لاره وه. نو زه فکر کوم چې دلته خلک ډالرو ته اصلا دومره لوی اړتیا نه لري، ځکه محدودیتونه وضع دي او نشي کولی چې دوی ډالر په بازار کې واخلي، افغانۍ نه چاپ کیږي. ډېرې ګڼې ستونزې او ننګونې په بانکي سکتور کې موجود دي. په دغو ننګونو باندې جلانی صاحب داسې بریخي چې طالبانو هم پوښیو دي، او اوس دا د دوی د امریکانه په دې برخه کې تخنیکی غوښتنه لري یا مرسته لري چې د دوی سره مرسته وشي. بل لاره نه لري، ځکه دلته لویې پروژې دي، منطقوي پروژې، د ټاپي، د کاسا پروژې دي، بیا د دې تر څنګ د قانونو په سکتور کې پروژې دي. اول وخت کې به دوی ویلي چې موږ د نړۍ رسمیت ته اصلا ضرورت نه لرو، موږ یو خپلواک حکومت یو، مګر دا داسې نه ده، داسې امکان نه لري چې ته د دنیا په یو کونج کې اوسېږي او ټولې دنیا ته شاکي. لوی پروژې تطبیق کوي، د پیسو انتقالات دي، لوی شرکتونه دي، هغه ازادي غواړي، هغه غواړي چې خپل صلاحیت ولري.